که چا د مور او پلار د پاره کولا اومم پکې ډېر ثواب. خو یو قربانی متمول خلق چکم دے مالدار یا گزارے والا یو قربانی پکال کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پارم کوئی ما پا خبرہ پوچھو مثلا غوا دے غصی دا یو ایسا زما یو زما دا خزی یو زما دا لور یو زما دا زوی یو زما دا مور پلار پاروا او یو ایسا دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا پیسے در سر ڈیری دی د خپل ځان نم خالا گڑورے والا او ورتا ہے چھ دامے دا رسول اللہ دا پارا کی تاسو خیال رکھ دیکھ بعد دیر لوئے اجر او دیر لوئے ثواب دمرا اجر او ثواب بے چھ یو کالیو کے نو مخی کال لبزان گورے چھ مخی کال لیو کے نو بل کال لبزان گورے چھ بل کال لیو کے نو بل کال لبزان گورے اغا آسودگی او اغا میرا بانے دا خدای بدر تا مخشی چھ تب ہے سنبھالو لے نشی.